الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. صدق الله العظيم أما بعد. محترم الحاج مولوی عطا الله عمری وزیر وزارت زراعت آبیاری و مالداری محترم الحاج مولوی صدر اعظم عثمانی موئین زراعت و مالداری وزارت محترم الحاج مولوی باز محمد فیضان موئین آبیاری و منابع طبیعی وزارت محترم مولوی محمود مظلوم رئیس عمومی اراضی وزارت محترم مولوی نعیم الحق حقانی هیراتی رئیس مرکز اطلاعات و رسانه های حکومت رؤسای محترم این وزارت خانه و نمایندگان محترم رسانه ها السلام علیکم و رحمت الله و برکاته تشریف آوری تک تک را در سلسله برنامه تشریح دستاوردهای های یک سال دارات امارتی را خیر المقدم گفته و خوش آمدید می گویم. امروز پنجشنبه مرکز اطلاعات و رسانه های حکومت میزبان ارائه دستاورت های یک ساله وزارت محترم زراعت، آبیاری و مالداری می باشد که در آغاز به ترتیب محترم وزیر صاحب، محترم موین زراعت و مالداری، محترم موین آبیاری و منابع طبیعی و محترم رئیس عمومی اراضی صحبت خود را خواهند داشت و در اخیر به سوالات رسانه های محترم خواهیم پرداخت. قبل از آغاز سخنانی محترم وزیر صاحب از محترم قاری صاحب حزب الله خواهش میکنیم که با تلاوت چند از آیات قرآن کریم برنامه امروزی را نورانی سازند جناب قاری صاحب محترم بفرمایید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم يا ايها المزمل قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا إِنَّا <سؤال> سَنُلْقِي عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا إِنَّ نَاشِئَةَ اللَّيْلِ <سؤال> هِيَ أَشَدُّ وطئا وَأَقْوَمُ قِيلًا إِنَّ لَكَ فِي النَّهَارِ <سؤال> <سؤال> صَبَحًا طَوِيلًا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بہت شکر از جناب قاریص محترم د دې قسمت از برنامه از محترم وزیر صاحب خواهش میکنیم تا آغاز بحث خوندرائی نمایم بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله واحد و الصلاۃ و السلام علی من لا نبی ابدا اللهم صل وسلم علی نبی ال ام و علی الی و سلم تسلیما عزیز موین صاحبا و حاضرین مجلس و بینندگان محترم السلام علیکم و رحمت الله و برکات بعد خوشحال هستیم که امروز در, ش... در, حضور هموطنان گرامی و رؤسای مسئولین گرامی حاضر شده در بخش سکتور مسئولیتی خود بیاناتی داریم حاضرین محترم با الله پاک حمد و سنا باشد که ما و شما ملت مردم رنج دیده چل پنج ساله را در پزای امن استقلال آزادی قرار دادن سه سال می شود که در پزای امن استقلال آزادی و برادری زندگی خود سفری میکنیم. الله سبحانه تعالی این امن و آرامی استقلال را برای همیش تا ابد پایدار و دوامدار و نسل های آینده آینده ما هم از همچون امن آزادی و استقلال بهرمن و سربلند و سرپراز زندگی خود سپری کرده بتانم حاضرین محترم میایم سر اصل مطلب مایانی که امروز در حضور شما قرار گرفتیم از بخش سکتور زراعت و مالداری هستیم زراعت و مالداری در هر ملک اساسش است خلاصه تعریف زراعت و مالداری تهیه و تمویل کننده مواد غذایی برای بشریت است و ذات پاک یکتا همدثنا باشند که برای ما و شما افغان ها بسیار یک جغرافیه خوبی آب خوب و هوای خوب و خاک خوبی را نصیب نموده تا که از این امکانات موجوده استفاده نموده در صحنه مواد خوراکی خود خودکفا باشیم البته با وجود این همه امکانات ما سالها سال در فقر و گرسنگی بودیم بازار ما پر از اموال وارداتی بی کیفیت بود و جوانان ما بیکار بود از زمین و آب و هوای ما استفاده سالم نمیشد چرا علت چی بود علتش یک علت خاص و خو بی امنی بود و مشکلات سرتاسری افغانستان بود دیهاقین ما مالدارهای ما به خاطر حل مشکل حل مشکلشان به مرجع مربوطه مراجعه کرده نمیتونستند و همچنان سکتور مسئول و ساحت م... مسئولیت خود بر ساحه کنج کنار ملک خود سفر کرده نمیتونستند اما سبب شده که ما از پیشرفت های که دنیا در امو چل سال و چل فنج سال در بخش زراعت رسیده از او دور ماندیم این مشکل بین مسئولین زراعت و و دهقانان و مالداران است و سیم مشکلش مشکل عدم بازار بازار هم از ناحیه ناامنی بوده که و دنیا اینجا اعتماد کرده آمده نمیتانستن مسئولات این ملک به دنیا رسیده نمیتانستن از همین سه نقاط بوده که این سکتور ما عقب مانده مورد نیاز ملک خود تهیه کردند، نتانسته چی جای برسه که به صادراتی تبدیل شوه ما سه سال میشود که با همه مسئولین خود با موین صاحبا و با رؤسا و با مسلکیا و با کدرهای ملک خود سعی تلاش داریم که این هر سی نقطه را مشکلش حل بکنیم پای هم علت دوام کوشش میکنیم که دهقین خود مفاهمه عامه انجام بدهیم تا که اونا اونمو سیستم دهقانی سنتی خود تبدیل بکنه به اصری و علت دوام کوشش میکنیم که اینجا مرکز مسلکی های ما دانشمندای ما خردمندای ما در ارتباط حل مشکلات دیهاقین و مالدارها سی و تلاش و نسخه هایی را جور بکند برای ملت عرضه بکند که ملت ما از امی مشکلات بیرین شود و پیش برود و همچنان در بخش تجارت علا دوام با امرای همسایه ها و دورتر از همسایه ها تماز ها تعلقات رفت ها داریم خصوصا هم در این عرصه از وزیر صاحب تجارتی که شخص خیلی کوشا و دلسوز هستند ازشان سپاسگزاری میکنیم که اونا هم شب و روز از سعی تلاش میکنند که با مسئولات داخلی ما و در دنیا راه پیدا بکنند در امی سه سال تا جای تانستیم که در هر بخشش پیشرفتی داشته باشیم در دا بخش زراعت و مالداری زراعت مشکلش در امو طریقه کشتش بوده که خصوصیت زمین یک نوع زراعتی دیگر را مطابقت داره البته دیهاقین ما از او آگاه نیستن او دیگر نوعش اینجا کشت میکردن در نتیجه دست خالی یا که مزرعه اونمون نوع زراعتشان آب کمتری میخواستن اینا آب سیلابی برش میدادن این سبب شده که به غیر مسئول باقی بمانه یا که در امو تخمم مطابقت به خاک دارن به خصوصیت خاک دارن آبش هم برابر است و طرز طریقه پرورش و چندن و بستبندی اینا بجا نبوده و بازار ارزشی نداشته اینمی بخش های مهمی در بخش زراعت است سری ما کار که دارایستیم اون الحمدلله شما نتیجه می میبینین که در بازار خود ما و بیرون مسئولات ما روز به روز رنگ پیدا کرده میرود و این را ملت ما هم بیرون از ملت ما هم پامیدن که مسئولات وطن ما یک مسئولات با ذائقه با هستند و در بخش مالداری افغانستان یک صحنه یک اراضی بسیار خوب و بوده های طبی بسیار خوبی دارند که لذت گوشت افغانستان لذت گوشت مال و مواشی افغانستان در دنیا پیدا نمی شود این یک خصوصیت جداگانه ای دارند البته مشکلات دایی بوده که اما نسلی که اینجا مالدارای ما انتخاب کرده سال دوازده ماه زحمت میکشه سردی و گردی را، گرمی را متحمل میشه در نتیجه که اما مال مواشی به دست داشته خود مسئولات خود که بیرون کرده بازار میپروشد بسیار آید کم برایش میارد چرا این نسلی که انتخاب کرده این خیلی مسئولات کم میاره گوشت کم میکنه به امون زحمات سال دوازده ماهش نمیارزه و حالا که نسل های بسیار خوبی هستند که او زحمت کم می و گوشت زیاد میکنه وقتی که بازار بپروشه برش آید زیادتر میاره. اونمو نسل ها را ما سال به سال ترویج کرده تطبیق کرده پیش می که تا که این پیشه مالداری ما هم از سنتی تبدیل شود و به اصری در بازار ارزش پیدا کنه و همچنان لبنیات و بخش لبنیات شیرش ملک ما یک ملک که زراعتی و مالداری هست باز هم تمام شیر مورود ضرورت ما از خارج می آید و هم شیرهای با بیکیفیت بی دو سال سه سال ما کوشش کرده قدم به قدم پیش برده رایستیم که شیر باکیپیت وطن ما ترویش شود ملت عزیز ما از شیر با کیفیت با کیفیت لذیذ ملک ما مستفی شود ده بارا روز به روز کار کده پیش می رویم الحمدلله خوب دستاوردها هم داریم و خاطر حمایه دهاقین و مالدارها یک صندوق کمکی هم داریم یک صندوق وجهی دهی هم داریم انجینر صاحب عبدالغفار رئیسش اینجا حضور داره. سال گذشته یک اشاری از سه میلیارد در دیهاقین در عرصه زراعت و مالداریش ما قرضه دادیم قرضه هم دو شکلی هستن یک مرابحه و یک مواکله و یک بغیر غیر پایده و قسطوار یک بغیر با پایده بسیار اندک با قسطوار این سال حالی که در حال تطبیق است دو میلیارد به مردم ایران میکند تقدیم می کند. و همچنان در بخش منابع طبیعی افغانستان منابع طبیعی بسیار خوب زیبایی دارد اما در امو چل سال چل پنج سالی که در ملک ما مدیریت سالم نبوده جنگ ها بوده در این هم پیشرفت خود کرده نتانستیم بلکه عقب آمدیم جنگلات موجوده ما هم تخریب شده در همین سه سال مسئولین ما با محافظت کامل توانستن که جنگلات خود حفاظت بکنند. از قطع کردنش از قاچاق شدنش اونمو اشجار اونمو درختای با قیمت ما که یک پوتش صدها دلار ارزش دارد امروز جهانی از او جلوگیری کردن درخت های ما الحمدلله در حالت سالم رشد شدن است ما در حالت پیلندن اضافه کردن ترویج تطبیق اضافه جنگلات و منابع طبیعی در ملک هستیم و روزی که ما در این وزارت رسیدیم تقریبا منابع طبیعی جنگلات ما از سه پیصد به دونیم پیصد آمده بود حالا الحمدلله پس به پنج پیصد رسیدن شب و روزه ما کار میکنیم که اما منابع طبیعی جنگلات خود افزون بکنیم و ساحات اراضی بیشتر زیادتر ملک ما را تحت پوشش قرار بگیره تا که هوای محیط زیست ملک ما هم خوب شوه تا که از پوایدش، از اوایدش، از منابع اقتصادیش هم استفاده سالم بکنیم و همچنان در ارتباط مدیریت آب آب در سه نقطه از ما اساسی مدیریت میخواهد یک مدیریت و ذخیره نگهداری آب موسومی آسمانی که او توسط دیم و چیکدم ها و حوز ذخیره می شود و دوم از ذخیره ها به سر مزرعه به طریق شفاف انتقال دادن سیم سر مزرعه به حسب ضرورت نوع زراعتی ما برش دادن در هر سه بخشش کار میکنیم ما صاحب منابع طبیعی اینجا حضور دارند، شاید تفصیلات بیاناتی هم خواهد داشت و همچنان در ارتباط اراضی افغانستانی که یکی از موضوع جنجالوارترین موضوع افغانستان است که عراضی افغانستان است در امو چل چل پنج ساله چه جنجال های مشکلات هایی که آمدن سر زمین افغانستان آمدن چهار طرفه دست آزی شده زمین های دولتی به شخصی شخصی به دولتی خلط مل شده ما داریم که سه ساله سر ای کار میکنیم حتی ای شب روزا کار داریم که او سروی کادستری پزیکی وقت داود خانم با اصری و با تکنولوژی و با سیستم سیستم که امروز مورود قبول دنیا هست دمو بیاریم شب و روز کار که در آیستیم ای چونکه یکی از مهمترین بخش ما در, در افغانستان است در بین همه وزارت ها در بین همه امور چونکه همه کار ما سر زمین میشه هیچ کس از زمین خلاصی ندارد معدنیات از سر زمین است ترانسپورت از سر زمین است گشت گذار ما سر زمین است کشت زراعت ما سر زمین است ما در عرصه زمینی که یک چارچوب و چوکات شپابی در دست نباشیم اما اراضی جغرافیای خود داخل یک خریطه معلوم و مشخص دقیق نیاریم ما از این جنجالا و مشکلات خلاص نمیشیم بنان ما شب و روزه در یه عرصه کار میکنیم که البته ای زمانگیر خواهد بود ما چند قدمی که پیش رفته هم روان هستیم ای دو وقت داوود خان 33 سی فیصد افغانستان سروی کادستری پزیکی شده بود ما در امون دو سی سال تانستیم که ایرا با تا سی و هفت فیصد برسانیم البته چار پیسه در افغانستان که سروی کادستری اصری شدگی است دیجیتالی شدگی است این خطایی نداره به امون شکل میخواهیم که تمام اراضی افغانستان داخل یک سیستم سروی کادستری دیجیتالی بسازیم تا که ملت ما مردم ما در ارتباط ذات زمینش با هیچ نوع مشکلاتی مواجه نشوند این موضوعات تفصیلش خیلی دور و دراز است رئیس ما اینجا حضور دارند اکثرشان ریاست های عمومی هست اینها هر کدامشان پنج شش دیگر رئیس های ریاست ها دارند در ارتباط یک ریاست هم که ما اینجا تفصیلاتی داشته باشیم شاید ساعت ها وقت بگیرد بنان یک خلاصه را در خدماتتان در خدمتتان عرض نمودیم موین صاحبای اینجا حضور دارن هر کدامشان در نوبه خود تفصیلاتی خواهد داشت موفقیت برایتان می خواهیم السلام علیکم و رحمت الله با جهان سپاس از محترم وزیر صاحب خاطر صحبت های گرانبهایشان اکنون از محترم موین زراعت و مالداری خواهش میکنیم تا صحبت های خود را داشته باشند نحمده و نصلی علی رسوله الکریم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لا فيه خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر هذا شيء نن دفغانستان دي إسلامي إمارات دي وزارات الزراعات دي ا فړلی ته مونږ دی چې د رسونه یو وړاندې باندې او دی حاضر مجلس وړاندې باندې مسله کا مختیا وزیر صاحب محترم خبر ته اشارو کوله وړاندې کیږي زبا د وزارت زراعت خاص کارو د وزارت او دمالداري په حق لباندي چې په دې یو کال کې سښې ويدي او د خپل اوسګارانو او دمالدارانو څومره خدمت شوی دی و و شوی نو ټول خو تفصيلي ذکر کیږي نه یو څو په مسده نمونه یو د ستاسو په وړاندې باندې ذکر کو اې دې دوا جنا چې زموږ مسولیت دی د خپل مسولیت په چوکاټ کې به کوشش دا وکوي چې مختصر او هغه لاستلولنې چې په دیو کال کې یا په دا دوا درې کال کې مخکنه چې مونږه امارات په پات هرغلی دا سې شوې دي مونږ په دstasو په وړاند باندې یو څه إجمالاً وران دی کو دا چې وزارت زراعت یو څوري وزارت ته او افغانستان پي سي دي هم دغه د 15 یا اټیا سالنه خلکو په زراعت او په مالداري باندې بوختي او بیا وزارت زراعت برنامه هم د خپل دهقانونو لپاره د بعضو مالدارانو لپاره وقفه وقبندي ورندګي الحمدلله په دې یو کال کې مونږه لکه وزیر سي محترم شي اشاره وکوله چې ان کې شفي صندوق مونږ لرو آغا صندوق په وکلا او په مربحه باندې خلقو تا او دهکنانو تا سکتور تا آغا باه شي په زرات کې کار کوي مونږ مسده په وکلا او په مربحه باندې پیسې ورکو سا کال مونږ چې د کال پر شوې ده یو اشاره 3 مليارد د افغانستان مونږ مسده سکتور او آغا خلق تا ور کړی دی په مرابې هاو په کلا باندې او دوام خبر را دی چې آینده لپاره هم دا مسله سلسله جریده ان شاء الله مونږ کوشش هم دا چې د صندوق په تر باندې خصوصیتوک او کوفراتيفونه او بسګاران مالداران په دې باندې همایا کو او د زرات او د دې اقتصادي رښت او وړاندرش د چې وزارت وزارت یو ټکنیکی او مسلکي وزارت په دې کې ما세대 زمونګه د تحقیقاتو پرمونه دي الحمدلله په دویښ دویښتو دو تحقیقاتو پرمکه مونږ ما세대 ارزونې تحقیقات روان دي چې به کیفه با کیفیتا لارون کې کی تخمنا ما세대 یا جمعیته وران دي کوي درنګه د ناريوالو موسسه یاده مرستن یوما ساده د خلکو او د وزارت وزارت په چوکارد کې په دی یو کال کې مونږه درې در زړه میچ الکترانا اصلاح شوی توخم توضیح کو چې تقریبا شپږ لکه شپته زړه خلکو ته ورکړل شوی دی او د دې سره څلور پنځو زړه میټریک تنا میټریک تنا اغه سپینا دا. او ماседа ته تر اسره د زګرانو ته ورکلې شوې ده او دا رنگه په دې تقریبا به دا ووایي چې وخت په وخت باندې د دینه لهوا ماседа د سبزیجاتو تخمونه او نور تخمونه ماседа ده کنان ته ورکلې شوې دي او دا رنګا مقصد د بدلی مايشت په بنیاد باندې مونږه زفران پمبا هنګا مقصد ترلاسه کړی دا چې نن سابا هم الحمدلله بهتري نه نتیجه ورکړي دا تاسو وکړه چې پنړیواله ستَه باندې زمونږ د زفران او اغه کیفیت او مقصد هغه بهتري په نړیواله ستَه باندې مبارکۍ افغانستان ته ورکل شو د وزارت وزارت د خپل مسله د سکتور سکتور سره د خپل د احقانونو سره په هماهنګي باندې کارونه دي چې مسله وړاندې کیږي کی او د افغانستان نام په دې باندې لوښان کیږي د قرانې د قرانې او اقتصادي پروړتیا پادواتی یا مسله پر پر دی پر یا پر ټول هیات کې هغه بنسټونه شي زموږ سره په دې کې همکاري کوي د قرانه او عرب بخش دي جوړولو نو مونږه مقصد هغه کسوري چې پدې کې زیاته مسده يې په سيده ده مونږه ته مسده هغه کسوري وشلي دي او کورو ته مسول دي او درنګا په څلور درش ولایت او مسده په څلور درش ولایتو کې د بغداري پسلسلا کې الحمدلله مسده به ترين مسده کارونو مخکې انه انه شم شوی دي او د هرات په ولایت کې 1500 د زعفرانو کوروندګروتا 2500 میټریکټنه د زعفرانو پیاز کمه یوي سره او د کرانیزو ټکو کاصوري وشل شوی دي د قانونو د کارانه د وزارت د غالو د دانو د ریاست لارې د هوات فسلر وشتو او فسلر د شولایاتو کې یو سلو یعنی یو لাক 150000 کسانو ته روزنه او عام په هوای ورکل شوې ده او یو وشتو یعنی یو 500 ملیونو پلاګښت باندې د کابل لغمان او د میدان وردګو ولایتو کې شاوخه یو زرو یو سلو نیوي متریکټانا په ظرفياتو 50 مسله څارلو څارلو خو نه جوړ شي وي دي او هغه غول شي وي دي او دا رنګه ما세대 چې د هغه مرستندلو مسله 500 د پنګوالو د اشخاص لخوا په زرګونو هکتار ازمکه اني په بنوالي بدل شي وي دا او دا رنګه د کارنې وزارت د هغه موسساتو یا د هغه سره د هغه اشخاص سره په تل کال کې د ههوادبو بلابل ولایتو کې فسلوګونو د سو صابو یعنی د سبزیراتو شنهونه جوړې شوې دي د کار کيله په اني په نیو لارو خارو د دد کول او د میکانیز کول سره قانونندل کارواندګر وتا د بلده د بلthia یعنی ماصده د یو تعلیم نور کول او د پره لارې خارې او د میکانیز کول حزه شبی دی او د دی دینه الوه مونږ مقصد په بلو مقصد په بلو بلو لاتو نه کې یا نه په مختلفو ولایتونو کې د مواجات او د وچموید لپاره یو ولاسو سلفر خو نه جوړي او جوړي شبی دی نو په دې سلسله کې او که مونږه مقصد په ټولو ان جزیات باندې یا په ټولو باندې تفصیل خبره کوو الحمدلله وزارت زراعت د مالداري په چوکارد کې د رنګا د زرات په چوکارد کې مونږ مسده درې لکه د وغانو اصلاح الکا مسوليه الکا مسده شویده جدي د پراشه د وغاو او وغانو الکا مخه وزیر صاحب هم خبره وکول پدې با بنیاټ باندې شي مونږ وکولای شو د خپل مسده مالداري اصلاح وکړو سا کال مونږ مسده درې لکه وغانو مسله اصلاح شویده ا دنا ای له ماصده اغه د پی سي ار ماشینو نه ماصده اخستل شوې دي او دا رنګه ماصده د نور ماغه د پره ماشينه د چکیه مو مسله لبطوال او پال شوې دي نو په مجموع کې الحمدلله وزارت زراعت په د یو کال کې دومره انګه کاله نه ماصده خپل بلګرانو ته ملدرانو ته کړی دي چاره زمونګه کا چرته ټول په جزیات باندې ورزو واخ په ونسي مونتا مسل مخي او ها خبره هم داوه چې په ډېر کم واخې د خپل لا سترون بیان شي نو الله رب العالمین دې اینده پرا هم دا له نه توفیق غړو زکه چې زمونږ ملک یو زراتی ملک دی یو ملدري ماسته ملک دی مونږ د دهکانانو د ملدارانو لپاره د کار کولو یوز مادری لا روسي ما مسله مسولیت لرو نو په دې بنیاد باندې الحمدلله مونږه مسله په دې کال کې ان زبدا وایما چې د بازار موندنه د پاره مونږ مسله نندرتون نا یم مسنه مشګه په منی او په مسله په پسل کې یا نه مسله د دینای له وا په ملي یا نه په افغانستان کې په بهر کې دا مسله کار شروع شوه دي. نو دې دې د وای نه مسله نور کړو ان شاء الله دا انده کې هم زمونږ په اغه کدي الله رب العالمین د مونږ ته توفیق ورکو ان شاء الله کشرته د تاسو د ټولو جزياته ان شاء الله اغه مونږ په لاس بندلرو او وقول شي د ملګریته یا مسایل رسنې په وړاندې باندې تشریکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکات بہت تشکر از محترم موئین صاحب د ری قسمت از برنامه از محترم موئین آبیاری و منابع طبيخویش میکنیم تا با غواز سخندانی برنامه را ادامه دهن الحمد لله والصلاة على أهلها أما بعد إياك نعبد وإياك نستعين صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم خير الناس ما ينفع الناس أو كما قال عليه الصلاة والسلام جناب وزير صاحب محترم صدر اعظم صاحب م즐م اولی صاحب و و او زمر محترمینو رئیسانو صاحبانو او در せ سنيو استادو اجازهت ونه زه غړمه چې منابي تبهه او دا بیا روې په بخش کې یو مختصر معلومات تاسو ته وړاندې کوم مرا به تبه خپل ځان کې بیا زیات بښونه و لري او ستونه لري. ابي هرچون یو عمده اصل او ضرورت دی د افغانستان لپاره. چونکه موږ تاسو ته معلومه ده افغانستان یو زراعتي ملک دی. تجارت به کوي هغه بوم کم وي. کمپني کوي هغه بوم کم وي. نو ضرورت ته ابياري خورا زيات سي ابياري پخبل زاد کي پرسو قسمه ده خو يو ته بزګران او د مزرعه ضرورت دي چې زراعت وزارت کوشش کوي چې د هاکینو زارعينو ته هغه سربندونه چې وي وجار سوي دي او متضرر سوي دي او ضرورت لري چې دا حقيق د لاري بزګران او تمازراي ته ووبورسي دا غره کم کانالونه مر اتی ویش زراعت کښ نه او غټ کانالونه په افغانستان کې لرو چې د زراعت وزارت کوشش کوي په خپل بودیجه او دا غره کم د موجساتو لټريقه دا غ کانالونه ورغوه ترسو بزګرته و مزرعه ته او باوراسو د جې بخشو نوم خراځات دي دوه قسم او به چیرې ځمینی دي چون کې وچکا لیسته تغيره اقلیم با پاپغانستان کې تاثیرات کړي وي د هغې د لاري د چکتمو د لاري کوشش کوو چې ځمینی او با دوباره احیا کوو او یا هغه او به چې دي چې هغه متزرر نشي هغه هم د خپل انکشافي بودیجه څه او د مؤسساتو د طریقې څه کوښنی او غټ چکدمونه په تماممن افغانستان کې بسوي وی بل خصوص په بعضو ولایتو کې مشت دندس پرسه وی چې یو سلو اته جرش غټ چکټمونه په ولایتو کې جوړ کو اغه کوچنی چکړونه چې دی اغه په ملیونو باندې دی اغه په تمامه افغانستان کې د غړو د شاګانو په مخ کې تاسو به ونی لاند لاند کوچنی کوچنی چقډمونه جوړیږي چې دا د پاره د دي چې اغه زيرزميني او به احیاسي او پر ځای و دریږي منابع طبيعي آګه خپل پر ځای پریږدو اب یاری چې ډیر بخشونه لري چې اب یاری و انجینری ده په تیرو کلونو کې په خوارز جات مهنت باندې د بزرګان سره وروژه پر وژا کار کوي چې تو مزرعه تا او به ورسو بل ریاست موږ ده زاکشلرو چې زاکش به د پخوا په سری و اندازا کموي خو بیا هم پهغه ولایت کې چې مور سروي خړیا د لکه الهمان دکاندارو جلال آباد او مزار په دې کې اوسم په پراخه اندازو وزیکشت ضرورت دی ځکه په هر بخش کې مور د انکشافي بودیجه کمښت لري سر ښکاله پرویا میلیون افغاني پرځت جواز مور د زهکشه د پاره پروګرامونه لري شهره په طوغ ویلایات کې چې هغه ځکه چې ته ضرورت لري ان شاء الله العزیز هغه به با... کانالو په وایسته باندې چې کانانو نو ووزی ځکه چې دم زکو وخیږي او هغه زراعت برابرې سي بل ریاست د سازګاری لرو د تغیر اقلیم تغیر اقلیم موږ تاسو په یوجو چې په روستیو کې وڅکالي زیاته سویا ده زمبر پرا او پو کارمندان په افغانستان کې سفرونه لري چې څنګه وکولای سمرد د وکاله سره مبارزه وکم په کوم ولایت کې څه شي وکړسی کوم غلجات وکړسی چې هغه بیا مو مبارزه وکي د تغیر اقلیم د تغیر هوا سره نو په دې بخش کې هم پرا بو دې جاله رو چ هغه به ان شاء الله العزیز چې اوس نو یو کار شروع کړی دی مخکې بو جو نه ورته پساج کال کې به ان شاء الله العزیز هغه کار قا وسی بل ریاست زير بنا ریاست لرو چې د سرتخانو ریاست دی په تماامه افغانستان کې زمورږ د حقینو زارعين و سرتخانه ته ضرورت لري هغه انده بودیجه چې د دې ومشکلاتو ته جواب وایي هغونه پلاس نه لرو خو په بعضو ولایتو کې چې هغه سبزیجات ډیر لري په تیر کال کې 15 سرتخانه جوړې شوی دی ساج کال هم د ویل سرتخانه چون کې چې بودیجه مو 150 میلیونه ده هغه به واسي پهغه ولایت کې چې هغه زراعت لري میوې جات لري سرخانو ته اشد ضرورت لري هغه به واسي کوشش کوو چې د مجلساتو د طریق څخه موږ د خپل لوړي حاکمو زریایینو و ضرورت ته مثبت جواب وایو راغلو منابع طبيعتا منابع طبي په خپل ځای کې خپل ریاستونه لري من ابي تبعي چې په هغه کې یو ریاست د جنگلات ودی جنگلات هغه مليشتمنې ده د افغانستان چې هغه په تغیرې اقلیم کې مروبات څه معلومه ده چې زیاته وندلري افغانستان په شمال کې ټول ولایات د جنگلات لري چ هغه الحمدلله ټوله مسمر دي او په اتو ویلات کې د مشريخي موږ جنگلات لرو چا هغه مختلف تي مسمر او غیر مسمر لرو جاما شل ویلات کې جي په نور ویلات کې هم جنگلات لرو خو هغه کم دي دا شل ویلات چې دي مسمر او غیر مسمر موږ پوره جنگلات لرو په چیرو لسیزو کې یو بیر احمدانه عمل سوید دې د مشر تاسو د جنگلات سره چې په دې بخش کې د زراعت وزارت شنه کی تاسو منظوره کړی دا په چعداد د زرکسانو هغه په خپل ټاپو تلاش روان دي چې قطه د جنگلاتو را نس نور مخني وي دا دا و کې د قطه د جنگلاتو دا غره کم زموږ د دی پاوی وزارت د خلیه وزارت او استخبارات سره په غټه کار کو دا غره کم د شيمي د خلکو سره په انجمنونو جوړو عام په هاوي ورکو چې نور دا جنگلات و نه هلسي دا د افغانستان په پا شکولاکي او په تغيري اقلیم کې یو مثبت رول لري په عموم کې جنگلات چې مرلرو تر 2 ملیون هکتار مزګه زیات لرو ما در ټول چې مور جنگالات مسمیرو غیر مسمیر لرو چې د شمال په طرف کې ټولو مسمیر جګ اچ پسلګونه ملیون او عوائد لرو ځکه چې دا یو عادتي پروژه نه ده بلکې دا د ولست پاره یو شېدي پدې کې به لس مود ولسمه امارات تراځ نور ټوله د ولست پاره یو شېدي خو روزنه به امارات کوي کم وخت چې پستی ورسېږي بیا به هم ما خلق ټولوي په مشرقي ویلايات او کې مر مسمیرو غیر مسمیر جنگلات لري مسمیر لکه جن غوزي چرمغز بادام چله دی څه هم په سلګونه ملیون عوائد عمارت تراځي ما درته ویل چې دا تویل ولس تویل تویل یو ولسي پروژه ده د دې حاصلات ټول ولست ولوي خو یو یو فیصد په دوله سمه حصه کې هغه محصول لري چون کې په تیرولو سيزو کې جنگلات او ډېر زربا خړل دي ضرورت طبيعي احیاست چې باید احیا د جنگلات وکړو موږ په خپل انکشافي بوجه جا او دا غره کند موسساتو سره یو ځای کار کوو چې احیا د جنگلات وکړو چې الحمدلله په ټول کو د درې کالو مردوانه دليو په حدودو کې د شلیکثارم ځکه موږ یا یاده جنگلات لرو چې په ټول ولایتو کې موږ قریاجات توجه وکړه د حالت نالان غټیږي تخمنه پښکیږي ورسته بیا مهلی خلکو ته ورکول کیږي چې احیا ده جنگلات ووکی دا غره کم د مؤسساتو له روه مو ډیر کار کړی دی چې مسمیر او غیر و مسمیر جنگلات بیا احیا کو بل ریاست مدالب چرودي په منابع طبيعي کې ځکه چې افغانستان مالدار لري په پراخه پیمانه باندې د یو ته ضرورت ته سر ځای نوسته دی وه هم خپل وار ضرب خوړلې ده پتیرول سیزوکی د زراعت وزارت لګیا دی چې هغه سره زاینې چې سبسوی دی هغه د زورواکان سره وګرځي او خپل مالدارانو ییوتې په واکی ورکی ترڅو هغه خپل څونه خپل رمې الته او پیایي په پنجاب ښی کار شروع وسوي دی د پاریاب ولایت مکمل ارجاب سووي دی د ځې داخله وزارت سره اغه ټوله خلاصو وی دي چې تر میاشتې ډیر بیا کار کړی اراده لرو د غره کمپر نور ولایت کې هم خپل سر ځایونه د غاصبینو د لاسه و, و کاجو او مدارانو ته په واکه ورکو د غره کمبل ریاست موږ د ساحه ته حافظت شوهلرو د وریش ځای امور ساهاتیا پازد شدلرو چې په بازو کې عائده چې سرچینې هم لرو دا د ویش ځایونی چې دي بازي رسمي یا اعلان شودلرو د دنیا په سطحه بازي غیر اعلان شوده او غیر رسمي دي زراعت وزارت کار کوي کوشش کوي چې دا ساهاتیا پازد دا غیر د رسمي کې ټول رسمي کې یاو خوبه د افغانانستان شکولا پاراسی بلب د خاريجانو او د دا داخليانو د دا پاره یو تطریح گاو ګرځیږي کبهانجمیر تولار سو د زراعت وزارت ډیر کار کړی دی چونکه ساحه çapاز شده و کې قانون هم دادې باید هغه شکار و نشي چې دغه طبيعي شکولا ورکه سي او په مصنوعي بدال سي پهparagraph کې موږ کار کوو چې هغه د سیلانیانو د پاره د سیاحینو لپاره یو شته پرګاو ګرځیږي پدې بهاره کې موږ چې څونه بوجه جامز لرو هغه هم سره پسوي ده کوشش کوو د مؤسساتو د طریقې څخه دا ځایونه په یو ښکلا بدل کوو دا یو مختصر بیان او کدنور ریاستو بیان کوم او دا کاغذ ما سره را سره ډیر دی تشبهه را سره ستړي سي نور سنې به ما سره ستړي سي کوشش کوو ان شاء الله العزیز پس سش کلک او راتلونکو کې چې بوجه جات کو او د مؤسساتو سره څنګه څنګه کار وکړو تر څو زراعت وزارت پخبل بښکې یو کلی دی روض ولد وسلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بہت تشکر محترم و این صاحب اکنون نوبت میرسد صحبت های محترم رئیس عمومی خواهش الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم صل على محمد و اله واذره بهم كل معلوم لك اولا جناب محترم وزیر صاحب او د زراعت وزارت ماوینین صاحبانو عبدالایسان صاحبانو او دغه مجلس ټولګډنوالته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته چونکه د زراعت وزارت پالیتونه جناب محترم وزیر صاحب بیان کړ او ماوینین صاحبانو بیان کړه مرستو د حضور زین شاء الله ندی پات تسوي خو بیا هم د ملکورو په غشتنه باندې دار اضیفه بخش کې چې لږ معلومات مورسرهسته هغه بست سر ان شاء الله شیل کوم لکه جناب محترم وزیر صاحب چې ویله د اراضی وممری احساس چي دي اراضی یو د سیاسي چي د هر څاور سرکار دي او په دغه چیر 15 سالجو شکلنه دوره کې د اراضی هر څه پښښي وي شي شخصي په دولتي اوشتي دي دولت په شخصي اوشتي قبالي جوړي جوړي وي مشکلات دي پښښه موږ ته سيوي دي چونکې الان الحمدلله د امارت آ, پر اصلو سره مشران ټول و اراضی ته متوجیجه اراضی غواړي چې د اراضی یو مهم بخشتي اراضی پر پښو ودرې د اراضی پالیتونه مختبوځ او موږ خوښالي یو الحمدلله مش سره زراعت وزارت مشرانو د اراضی د پالیتو کې پر مخته کډیر همکاري را سره کړی د وخت په وخت همکاري را سره کړی چونکې وخت تنگ دی نداراسي ریاست څپاله تونه بیان کو ارازي ریاست عمومي ریاست مشتمل پر نون سریاستو باندې دي دی. کارګوزاری ډیره ده چې وایو ډیر وخت ووخه دا لاند څپاله تونه ان شاء الله دا غو بیان کو درازي ومومي ریاست د دروصه پوري پد تیر کال کې د مزکو د استعداد سیم زکه په باندې زمين کې سبڅېوی دي تقریبا یو ملن یو ملن جریب هم ذکره ګرځول سیوی دي او په باندې زمين کې سبڅېوی دي د خابل ولایت په درو شارجوټ کې څبانجه جیرزره هغه کورونا چپرغسې شې موږ کوجول سیوی دي او برتره ګرځول سیوی دي د یادو کورونا د اجاریه تعارفي دغه لړی روان ده پخابل ولایت کې د درې څلور موامي شارګوټی دی دا غسبسوی دی د غسبندلاسه استداد سیوی دا. دا دی په باندې زمين کې د ولایت په ارازي کې مهمه ثبت کړي دی او په موامي ارازي کې مهمه ثبت کړي دی دا غ سروسته بیا مو تعارفي ورکړي د اجاره طریقې روانه ده د اجاره او پنګ اچونې په برخه کې موزه توریا ساتلورو یو موامي د اجاره جهيریاست مړلرو موامي اجاره جهيریاست چې دی په چیر کال کې تقریبا 1400 میلیون افغانیه تثبیت کړي دي اغه په دوی برخه دی یو برخه د دغه انتنانون تثبیت او تشخيصتي چې په هغه کې تقریبا دغه جملې څخه 240 میلیون افغانی مخابراتي انتنون دي جاری لاله تثبیت شوی دي او تقریبا د افغانستان اسلامي مرته خزاني اوت راټول شي وي دي او 260 میلیون افغانی دا, دا مزکو د اجاره ورکولو ساته دا او بانک ته تسلیم سوی دي او څوار لزر 312 جریبه خالصه اماره چم زکه زای استدادسو مزکو او یا د تمجد د اجاره چدوی اجاره مستوس العلاجه هغه د اجاره د چیو د استدادسو مزکی دي چې د محکمه اختصاصي محکمه حکم وکي مستدسیو پیسه را کی موجب به په با بانګ زمين کې سبته وو دا دغه چې اجاره موشته ايله ده او بل اجاره د تمدید هغه دا, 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 دا چې مش قراردادات کړي دي د 15 کال د پاره 15 کال پرسیو دي او د یو کال لپاره بیا مش تمدید ورکو دا تقریبا دغه 200 دغه 400 د 200 جریبه خالصم ځکه دا محمد د اجاره ته اجاره ور کړې ده او اجاره مو وبانک ته تاویل کړې ده بل مو مریاسات مش سره د جو دوزی او کادستر په برخه کې بل ریاستي ومومری ریاست چې هغه بیا تقریبا شپږ ریاستونه نور لانج لري داغه فعالیتونه بیا د اراضی په بخش کې دا د هیواد شمالي, شمالي پولو چې د وخت د شوروي اتحاد په دغه تاریخ باندې چنوې کې نوې او اوسري شي وي په لومړی ځل چې لښوي دي لګاونډي هیوادونه تاجکستان، ازبکستان او ترکمستان سره د شمالي پولو د ارزوونی په پایله کې په پایله کې د ارزوون شویږي او له دوه هیوادونو سره د سرحديستون زومخ مخ مخنیول شویدا په وروستي کلونه کې د اوبو د زیاتوالي او د پاکستان د پنځامو سند د مسیر د بدلون له امله د هیواد د مزکی یو لوی برخه ویجاړ شویده او د ویجاړتیا هر کال دوام لري د پنځامو سند ځن د خندو د ویجاړتیا د مخنیوي او د ویجاړ شیو سیمه د تثبیت په مخه شمالي ولایتو بدخشان تخار کندو سمنګان بلخ او جوزجان کې 1450 کیلومتره پوهدواله د پنځم سیند د د د تخریب د مخنیوي په موخه ارزونه وشوه چې په پایله کې په داګه شو چې 200 200 زره جریبم ځکه ویجاړشه و ده او لمنځتل لیدل د دې معلومات هم ارازي خړې دي چیر خال کې لگاونډي هواډون سره په گاډه پوله کې د سرحد استرزو او شخړل تخنیکی پوله په حال شي ويجه موزه ا د د سرحداتو د وزیرجه پاسر د سرحداتو په معلومه ولیکه موزه چیرکل راولارسیو تقریبا د دی و شپړسو کوستم او چې شورکړی دي تعلیم ورکړی دي چې د سرحداتو په معلومه ولیکه مو همکاري کړی د دغه خلکو ته مروزنه ورکړي ده د مزوکو د تسپیه د انتقال او استملاک په برخه کې د افغانستان اسلامي امارات د ترانسپورټ او هوايي چلند وزارت په غشتنه د ਕਰਨي وزارت تخنيکي ټيمونو د خوست پکتیکا زابل غزني باميان او جاغوري هوايي دګرونو سمي سروي او تسبیټ خړیدل د توريبند خوروار بند د خوشچي په کانال مسي عينک د اموسند نق د نقشه حوضي او نور ټولګټو تو پروژه تطبیق په مخه یو سلو یو زره درې جریبه شخصیم زکه او اتنی وزره جریبه اماراتیم زکه سروي او تسبيشوي ده د هيرات جوزجان لغمان بغلان غزني او فرياب ولایتونو کې د ټولګټ پروژو لکه د خواف هيرات او پچلې د کافسا د کاسا او دغه 200 شل 200 واټا او 500 واټا بلښنامو زید غزولو په اړه د مالکیت حق <applause> تثبیت ارزوينه او استعمال حق چاري تر سرسي وی دي نو دا رازي پاله تون ډیر ج وخت تنگ دي چوایو ډیر وخت اخی الله پاک سر رازي سي السلام عليكم ورحمه الله